د حمل د میاشتې څلورم کال 1400 د افغانستان اسلامي جمهوریت دولت د کمال خان بند لوی ملي پروژه ګټه خيستو ته وسپارله چې د افغانستان خلکو ته لوی هیله پیدا کړی دی. په ورته ورځ طالبانو د سولې هیله شند کړی. طالبانو تر ټولو لوی پل چې د ملکی وګړو لخوا کارول کېده په کندهار کې خلک سره یو ځای کول لمنځه یوړ. خلک باید څنګه پر طالبانو باور وکړي کله چې طالبان په سوله باور نه لري؟ طالبان څوک دي؟